बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई मोहम्मद इसाक, फैकल्टी मेंबर ऑफ केमिस्ट्री, ऑक्सफोर्ड एजुकेशन अकेडमी बटखेरा। सँगै چې موږ په دې پینډیمک سچويشن کې آنلاین ویډیو لیکچر شروع کړو او دغه آنلاین ویډیو لیکچر کې ما د 9 کلاس کیمستري تھرو آنلاین لیکچر د خپل یوټیوب چینل د فورم د ډیلیور کوله. لاست ټاپک زمون مالیکولر ماس او فارمولا ماس حواله سره نن به موږ کلیر کو chemical species چې chemical species څه ته وایي. به chemical species type زمون سره ions دي. आयन به क्लियर को चेर आयन څه ته وایي. د आयन फर्दर به ټو ټایپس دي کوم ته چې موږ کیټاین او اناین وایو هغه به क्लियर کو. به موږ क्लियर کو چې ډیفرنس بټوین ان اټم اند आयन د اټم او د आयन په منځ کې چې کوم ډیفرنس دی هغه به क्लियर کو. د دې سره سره به موږ क्लियर کو مالیکولر आयन چیرې مالیکولر आयन څه ته وایي او بیا موږ क्लियर کو د مالیکولر आयन چې کوم ټو ټایپس دي مالیکولر کیټاین او مالیکولر आयन پاغه به اناین پاغه به څه کو په ډیټیل سره بات کو. نو راځو زموږ فرست ټاپک لا کوم چې زموږ سره د کیمیکل سپیشي چیرې کیمیکل سپیشي څه ته وایي. د کیمیکل سپیشي ډیفینیشن دا سره چې ان اټم مالیکول आयन اور فری ریډیکل دیٹ کین ټیک پارٹ ان ا کیمیکل ریاکشن آر کالډ کیمیکل سپیشي. یو اټم مالیکولز فری ریډیکلز یا आयन کوم چې په کیمیکل ریاکشن کې سالي نو هغه ته موږ وایو هغه ته موږ کیمیکل سپیشي وایو. دا یاد ساتئ چې په یونیورس کې یو آیسولیټډ اټم سره دا انسټیبل دی او دا به د سیم الیمنٹ د اټم سره یا د ډیفرنٹ الیمنټ د اټم سره په یو خاص ریشو راځي کیږي ځان با سټیبلایز کوي او د ځان او مالیکول او کمپاوند جوړي. دا سه आयन یا فری ریډیکل منتهي آیلی ریاکټیو سپیشي دي او په کیمیکل ریاکشن کې چې کله هم دا جوړ شي نو دا امیډیټلی ریاکشن کوي او ځان څه کوي سټیبلایز کوي. مطلب دا ټول په کیمیکل ریاکشن کې څه کوي حصالي انډر نارمل کنډیشن یا موږ ته څه کنډیشن څه کو هغه اپلای کو دوی به کیمیکل ریاکټیویټي کوي کیمیکل ریاکشن با کوي. ښه په دغه کیمیکل سپیشي کې زموږ سره اټم دی نو په اټم به هم ځان پوه کو چې اټم څه ته وایي आयन دی فری ریډیکل دی او مالیکول دی. دا فور زموږ سره کیمیکل سپیشي دي کوم چې په یو کیمیکل ریاکشن کې حصالي د خپل ځان سټیبلایز کولو لپاره یا خو د عام کنډیشن کې مطلب نارمل چې کوم کنډیشن دی یا د دې لپاره موږ څه خاص کنډیشن اپلای کو او په دې کیمیکل ریاکشن څه کو هغه کو. ها اوس راځو اټم لا زموږ چې کوم فرست کیمیکل سپیشي دا اټم دی نو اټم موږ مخکې هم کلیر کړو بیا هم کلیر کوو. نو ډیفینیشن دا سره چې smallest particle of an element which possess all property of an elements and may or may not take part in a chemical reaction. د element د وړي نه وړي زرا کوم چې د elements د property representation کوي او ممکن هم د چې د chemical reaction کې حصہ والی او ممکن نه هم دا. نو دا یاد ساتئ دا may or may not دا may not ټرم چې کوم دی دا صرف او صرف د نوبل گیسز د پاره یوز شوی دی. نور چرته هم په پیریاډ کې داسې الیمنٹ نشته د چا الیمنٹ چې په یونیورس کې یوازې ایگزیسټ کیږي په نیچر کې دا به خامخا کیمیکل ریاکشن کوي په یو خاص ریشو با د خپل الیمنٹ د اټم سره یا د بل الیمنٹ د اټم سره کمباین کیږي او یو سټیبل مالیکول یا کمپاوند به جوړي. خو نوبل گیسز ته د سټیبیلیټي اټین کولو ضرورت نشته بلکې هغه په خپل سټیبل دي ځکه چې هغه اوټر موست شیل سره هغه کمپلیټ دی. نو دا may not term is only used for group 8 elements کوم ته چې موږ نوبل گیسز وایو یا کوم ته چې موږ زیرو ګروپ الیمنټس وایو څنګه هغه داغي الیمنټس هم اټم شته نو ځکه موږ هغه په کې څه کړی انکلوډ کړی دی may not term یوز کړی دی. بل دا خبره یاد ساتئ چې اټمز بعد د الیمنٹ ریپرزنټیشن کوي د کوم الیمنٹ نه چې ماده څه کړی سلیکټ کړی لکه لیټ وی هو ا ګولډ فیس یا ګولډ فیس دی دا غي نه ما یو اټم واغستو نو دغه اټم چې سونه هم پراپرټینز دي دغه ټوله پراپرټین به د ګولډ دغه ار یو اټم سی وی باقي کې به پریزنټ وي مطلب د ګولډ دغه یو اټم د ګولډ ټوټل دغه فیس څه کوي دغه ریپرزنټیشن کوي. ها د اټم اف all the element can exist independently in nature څنګه چې دا ما کلیر کا exempt noble gases د noble gases نه علاوه کوم چې په یونیورس کې څه کیږي هغه independently مطلب ایگزیسټ کیږي او د دې علاوه د بل الیمنټس اټم په نیچر کې وازي نشي پاتې کېدای خامخا په کیمیکل ریاکشن کې حصالي او د ځان سټیبلایز کولو لپاره څه جوړي کمپاوند جوړي یا مالیکول جوړي. ها دا د اټم سټرکچر دی 3D نو کومه وګورو دا خبره مون کلیر کړی دا چې را په یو اټمز په نیوکلیس کې د پروټونو تعداد د دغه اټمز په اوټر موست شیلز یا چې اوټر موست شیل نه چې څونه هم د ایکسترا نیوکلیر فورشن دی مطلب د شیلز دي په دغه شیلز کې د الکترونو تعداد بسی دا به ایکولی مطلب هغه د ار یو الیمنټس اټم دی خو په دغه
اټم کې به د پروټون او الکترون تعداد سی هغه به ایکوال زی نو په دې وجه اټم الکتریکلی نیوټرل پارټیکلز دی دا په ایگزام کې یو کوېسچن راځي چې وای ان اټم از الکتریکلی نیوټرل پارټیکلز اټم یو الکتریکل نیوټرل پارټیکل ولې دی نو دا غي ریزن دا دی چې اټم الکتریکل نیوټرل پارټیکل ذکر دی چې د اټم په نیوکلیس کې د پازیټیولی چارج پروټون تعداد دغه اټمز په شیل کې د نیگیټیولی چارج الکترونو د تعداد برابر دی دا دواړه اپوزیټ چارجز وین ایکوال ان نمبر مطلب equals دی in number نو دوی د یو بل افیکټ څه کی هغه کینسل کی او اټم څه شي هغه الکتریکلی نیوټرل پاتې شي نو اټم الکتریکل نیوټرل سپیشي دا د هغې ریزن دغه په نیوکلیس کې د پازیټیولی چارج پروټونو تعداد دغه په شیلز کې د نیگیټیولی چارج الکترونو تعداد برابر دی او دغه دوه اپوزیټ چارجز یو بل افیکټ کی کینسل کی اټم نیوټرل شي خو اوس یو اټم الکترون لاس کی یا گین کی نو آیا دغه اټم به اټم پاتې کیږي مطلب د اټم دا یو کریکټریسټکس پراپرټي ده چې په اټم کې د الکترون او پروټون تعداد سره ایکوال دی خو که اوس یو اټمز د خپل مور الکترونیګیټیو نیچر د وجې الکترون گین کوي نو آیا اوس دغه اټم پاتې کیږي یا که یو اټم د خپل الکتروپازیټیو کریکټر د وجې الکترون لوز کوي نو آیا اوس دغه اټم پاتې کیږي ځکه چې اوس په دې کې د پروټون او الکترون دغه ریشو څه شوه ډسټرب شوه دا ان بیلنس شوه ان ایکوال شو تاسو دا وګورئ دا د بیریلیم اټمز یو ماډل دی نو بیریلیم اټمز په نیوکلیس کې 4 پروټون دي یعنی 4 پازیټیو چارج فنډامنټلز پارټیکلز دي او دغه سب کې 4 الکترون دي په چا چې نیگیټیو چارج دی نو دا 4 پروټون به د 4 الکترونو چونکې برابر دي پروټون از ایکوال ټو الکترونز نو دی به یو بل افیکټ کینسل کوي او اټم بسې زموږ سره یو نیوټرل چارج به پی یعنی زیرو چارج به پی چارج به پی نه او دا به یو نیوټرل سپیشي وي خو که پرس کده الکترون لاس کې څنګه چې ما وی یا گین کین آیا به د اټم پاتې کیږي نه اټم نه پاتې کیږي د لپاره یعنی به د یو ول کیمیکل سپیشي ته څه کیږي کنورټ کیږي او هغه ته موږ سوایو آینز نو په آینز ځان پوهه کو چیرې دا آین څه ته وایي د آین ډیفینیشن لاول راځو No, when an atom lose or gain one or more than one electron, it will acquire a net charge, either positive or negative, and that charge chemical species is called ions. کله چې اټم یو الکترون یا د یو نه سیوا الکترون لوز کی یا گین کی نو په دې باندې یا پازیټیو یا نیگیټیو چارج راځي او دغه پازیټیولی چارج یا نیگیټیولی چارج سپیشي ته وز د اټم نه وایم څه به ورته وایم آین به ورته وایم ښه اوس دا یاد ساتئ چې د آین اکوایر نیټ چارج ښه اوس په دې آین باندې چې دا کوم چارج راغلی دا چارج پې ولې راغلی دا چارج پې ځکه رالو چې د الکترون لاس کولو یا گین کولو نه بعد د اټم په نیوکلیس کې د پروټونو تعداد اوس د اټمز په شیلز کې د الکترونو د تعداد برابر نشو مطلب دغه کم بیلنس پازیټیولی چارج سب اټامیک پارټیکلز او نیگیټیولی چارج سب اټامیک پارټیکلز چې کوم بیلنس وو هغه بیلنس ډسټرب شو اوس دوی تعداد ایکول نشو نو دې د وجې به اوس څه کېږي په دغه اټم باندې به چارج راځي ښه آین از highly reactive species دا یاد ساتئ چې آین انتهایی highly reactive species ده and immediately react and form a stable compound دا په یو کیمیکل ریاکشن کې جوړیږي خو دا انتهایی highly unstable ده په ده به یا څوک اټیک کوي یا دی به بچا اټیک کوي دا کیمیکل ریاکشن کې دا به یو سټیبل کمپاونډ څه کېږي کنورټ کېږي مطلب آین به په پری پام کې نه ایگزیسټ کېږي په کیمیکل ریاکشن کې دا ایز ا ریاکټیو انټرمیډیټ جوړ شي او فوراً ریاکشن کوي او ځان څه کوي سټیبلایز کوي سټیبل کمپاونډ څه کېږي جوړیږي ها اوس د آینس ټایپس دي 2 ټایپس دي ځکه چې ما یو خبره کړې د آین په باره کې چې اټمز یا الکترون لاس کوي یا گین کوي نو دا څه جوړیږي آین جوړیږي نو اوس یا الکترون لاس کول اټمز سیملټینیسلی دا دوه کاره په یو ټیم نشي کولی یا خو به اټم الکترون لاس کوي یا به گین کوي نو په دې بیس باندې the ion so types the 2 type the first type that we have is cation pela type cation de او دویم type سره anion de no for cation او anion was done per detail پوی کو the first one is cation څه ته وایي نو definition راځو چې when an atom lose one or more than one electron it will acquire a net positive charge this positively charged species called cation کله چې اټم یو یا د یو نه سیوا الکترون لاس کی نو په دې باندې به پازیټیو چارج راځي او اوس دغه پازیټیولی چارج سپیشي ته موږ څه وایو کیټاین ورته وایو ښه دا یاد ساتئ په دغه اټم
چې کله د الکترون لاس کړ یو یا د یو نه سیوا په د پازیټیو چارج ولې رالو ځکه پې رالو چونکې د ایټم په نیوکلیس کې د پروټانو تعداد د په شیلز کې د الکترونو تعداد برابر وو. اوس دغه شیل نه د الکترون لاس کړی دی نو چې الکترون د لاس کړ اوس د پروټانو تعداد سیوا شوی دی نو هغه سیوا پروټانو د وجې به په هغه باندې پازیټیو چارج راځي. دا خبره یاد ساتئ. The number of proton in cation is always greater than the number of electron. په کیټاین کې بعد د پروټانو تعداد د الکترونو نسی سیوای او په دغه وجه خو په کیټاین باندې سی پازیټیو چارج ځکه چې په پروټان پازیټیو چارج دی نو که یو ایټم د خپل شیل نه الکترون لاس کوي نو د الکترونو تعداد اوس څه کېږي هغه کم شو ډیکریز شو د پروټانو تعداد څه شو سیوا شو نو د پروټانو تعداد چې سیوا شو نو د هغې د وجې په دغه نیټ باندې په دغه ایټم باندې نیټ پازیټیو چارج راځي. اوس بل یو پوینټ یاد ساتئ چې سایز اف کیټاین از سمالر دین اټس پیرنټل ایټم. کیټاین چې به د کوم ایټم نه جوړیږي مطلب کوم ایټم چې الکترون لاس کوي کیټاین ته جوړیږي نو دغه کیټاین سایز به کم وي د دغه پیرنټل ایټم نه مطلب د چا نه چې دی جوړ شوی دی. د هغې ریزن دا دی چې د سوډیم په اخري شکل کې یو الکترون دی اوس که سوډیم دغه الکترون لاس کوي نو یو خو د نیوکلیر چارج یا نیوکلیر اټریکټیو فورس چې کوم دی هغه سیوا کېږي بل د یو کمپلیټ شیل لاس شو نو د ایټم دغه سایز څه شي د آینده دا شرینک شي او د دې سایز څه کېږي کمیږي. بیا نوټ کړئ دا خبره د کیټاین سایز به د پیرنټل ایټم نه سي سمالي د کم ایټم نه چې کیټاین جوړیږي نو د هغه ایټم نه د کیټاین سایز سي هغه سمالي. اوس اگزامپل راځو نو فرست اگزامپل که موږ ګورو سوډیم یو میټل دی او د یو الکترون لاس کړی دی نو دغه یو الکترون د وجې په د پازیټیو چارج راغلی دی. اوس که نیوټرل سوډیم ته زه وګورم نو په نیوټرل سوډیم کې 11 الکترون وي او 11 پکې پروټان وي خو که دی الکترون لاس کړي نو بیا د الکترونو تعداد 10 شي د پروټانو تعداد څه شي هغه 11 ایز اټ ایز وي نو چونکې اوس د پروټانو تعداد په الکترونو باندې یو سیوا دی نو د هغې د وجې په سوډیم باندې چارج راځي +1 چارج راځي. او دې ته مونوفازیټیو آین وایي. څه ته وایي مونوفازیټیو آین کله چې ایټم یو الکترون لاس کوي او مطلب +1 چارج پر راځي نو دغه آین ته موږ مونوفازیټیو آین وایي. دا زموږ سره ډایګرام و د سوډیم. اوس سره میګنیشیم دی زموږ سره نو میګنیشیم چې کله هم 2 الکترون لاس کوي نو په دې باندې +2 چارج راځي. اوس دا خبره یاد ساتئ چې د میګنیشیم اټامیک نمبر 12 دی یعنی په میګنیشیم کې د پروټانو او الکترونو تعداد سره هغه 12 دی. اوس کله میګنیشیم 2 الکترون لاس کی نو د الکترونو تعداد به 10 پاتې شو د پروټانو تعداد به ایز اټ ایز 12 وي. اوس که زه د دې کمپیریزن وکړم نو اوس د میګنیشیم په نیوکلیس کې د پروټانو تعداد دغه په شیز کې د الکترونو تعداد نه 2 سیوا دی نو دغه 2 سیوا پروټانو د وجې به په میګنیشیم باندې نیټ +2 چارج راځي او میګنیشیم ته څه ما ډایفازیټیو آین وته ما سره ډایفازیټیو کیټاین دی دا یعنی +2 چارج پر راځي. اوس څنګه چې ارلیر ما یو خبره وکړه چې د کیټاین سایز د پیرنټل ایټم نسی هغه سمال وي وړ کوي مطلب د کم ایټم نه چې کیټاین جوړیږي دا هغه ایټم نه د کیټاین سایز سي هغه سمال وي. بر کمپیریزن وکړئ دا د سوډیم ایټمز دی چې کله د کیټاین جوړ شوی دی نو سایز څه شوی دی شرینک شوی دی او کمیږي. دا صرف بیریلیم او بیا سوري د میګنیشیم او یا د میګنیشیم څخه دغه کیټاینز تاسو مطلب د دې کمپیریزن وکړئ نو د میګنیشیم +2 دغه سایز د میګنیشیمز نیوټرل ایټم نه سره سیوا دی. اوس راځو اناین لا کوم چې د آین سیکنډ ټایپس دی نو when an atoms gain one or more than one electron it will acquire a net negative charge. This negatively charged species is called anions. کله چې ایټم یو یا د یو نه سیوا الکترون گین کی نو په دې باندې نیټ نیگیټیو چارج راځي او دغه نیگیټیو چارج سپیشیز نو مور ایټم دا اوس ایټم نه سره اناین دی اوس دغه نیگیټیو چارج په ولې راځي ځکه راځي چې په ایټم خو الکتریکل نیوټرل دی د پروټانو او الکترونو تعداد ایکول دی خو که اوس دی د بل ایټم نه الکترون گین کوي نو د الکترونو تعداد اوس د پروټان نه کېږي سیوا کېږي او دغه ایکسټرا پروټان د الکترون د وجې دغه ایکسټرا الکترون د وجې کوم چې یو نیګیټیولی چارج پارټیکل دی دغه د وجې په ده باندې نیګیټیو چارج راځي او دغه نیګیټیولی چارج سپیشي ته اوس داسې اما اناین ہوتا ہے. دا نوٹ کړئ چې د نمبر آف الکترون ان اناین از آلویز ګریټر دین د نمبر آف پروټانز. په اناین کې چې کوم د اناین شیلز دي په دغه شیلز کې د الکترونو تعداد به د اناینز په نیوکلیس کې د پروټانو تعداد نه سیوای سیمپلی په اناین کې به د الکترونو تعداد د پروټانو نسی سیوای او دغه سیوا الکترونو د تعداد د وجې په هغه باندې کم چارج نیگیټیولی چارج.
بل د سایز اف اناین از ګریټر دین اټس پیرنټل اټم. دا یاد ساته چې د پیرنټل اټمز نه مطلب د کم اټم نه چې اناین جوړیږي دا هغه اټم نه به د اناین سایز سی سیوای ځکه چې تر ایکسترا نه مطلب الکترون گین کینو دغه الکترون د وجه 2 فیکټر راځي هغه وروسته به موږ ایکسپلین کوو. یو خو هغه شیلډینګ افیکټ هم د دې سره سکیږي سیوا کیږي نو دا د وجه څه چلو شي د اټم سایز څه شي هغه سیوا کیږي مطلب چې کله هم یو اټم ته الکترون ایډ کیږي نو هغه سایز به سکیږي سیوا کیږي ان شارټ د اناین سایز وا د پیرنټلز اټم نسی د کم اټم نه جوړ شوی دا غینه د سایز سیوای. ها راځو اگزامپل لا د فرست اگزامپل زموږ سره فلورین دی. فلورین دا یاد ساته هیلوجن چې کوم دی ګروپ 7 فلورین برومین آیودین شو نو دا مور الکترونیګیټیو دی عموما الکترون سره کوي گین کوي او فزان نیگیټیو چارج راولي او دا سه ایټمز ته موږ وایو الکترونیګیټیو ته وایو. نو فرست اگزامپل زموږ سره فلورین دی. فلورین +1 الکترون کله چې فلورین الکترون گین کی نو دنه څه جوړ شي F- او د F- از فلوراید آین وایم. دا وګورئ نو فلورین پاوډر موسټ شیل کې زموږ سره 100 الکترون دي 7 الکترون دي. اوس چې کله هم د الکترون گین کی نو د پاوډر موسټ شیل کې 100 الکترون شي 8 الکترون شي او مطلب پدې کې سي زموږ سره 9 پکې پروټون دي. نو اوس پکې د الکترونو تعداد مطلب د الکترون گین کولو نه بعد د الکترونو تعداد وسه شو زموږ سره هغه 10 شو او د الکترونو تعداد پکې 9 دی. نو اوس د الکترونو تعداد په پروټونو باندې یو سیوا دی د کم د وجې چې په دغه فلورین باندې نیگیټیو چارج راځي زه تاسو ما فلوراید آین وته ما کم شي د اناین یو اگزامپل دی. خاص سیکنډ زموږ سره کلورین دی. کلورین هم د دقه فیملی ممبر دی الکترونیګیټیو کیمیکل سپیشي دا او چې کله د الکترون سکه گین کوي نو Cl- نیگیټیو چارج به راځي دا نیگیټیو چارج از کلوراید آین وایم. دا وګورئ د کلورین اټامیک نمبر 17 دی. اټس مین دیٹ کلورینز په شیلز کې 17 الکترون دي او په نیوکلیس کې 17 پروټون دي. کوز د الکترون گین کی نو د الکترونو تعداد به وسه شي 18 شي او پروټون سي زموږ سره 17 دي. نو اوس د الکترونو تعداد په پروټونو باندې 1 سیوا شو د ایکسترا الکترون د وجه په کلورین باندې اوس کم چارج راځي نیگیټیو چارج راځي زموږ سره سټرکچر دي. نو که زه وګورم دا 2 په پیله شیلز کې دي 8 په دویم شیل کې دي او 7 الکترون په لاست شیل کې دي خو د الکترون گین کولو نه بعد په لاست شیل کې 8 الکترون راځي مطلب یو الکترون ایکسترا رالو مطلب هغه نیوټرلیټی څه شو هغه ډسټرب شو. اوس کلورین نیوټرل پاتې نه شو بلکې نیگیټیولی چارج سپیشي دی جوړ شو او اناین شو. ها دا زمونږ ډایګرامیټیکل ریپرزنټیشن یا خلاصه به زه د خپل ټاپک وکم سمری. نو زمونږ سره ایټم سو هغه الکتریکلی نیوټرل زو چې کله د الکترون لاس کوي یا گین کوي د مسو جوړیږي آینز جوړیږي دغه آین یا پازیټیو چارج سپیشي یا نیگیټیو چارج سپیشي. نو کدا نیوټرل ایټم لاس اف الکترون لاس کوي ریډ بال ته تاسو ګورئ نو د مسو جوړیږي کیټاین جوړیږي او کدا ک نیوټرل ایټم الکترون گین کوي نو د مسو جوړیږي نیگیټیو چارج سپیشي به جوړیږي کوم ته جسه ما اناین. هاوس رازو چیرې نیم اف اناین کیټاین سیدا مطلب دی اناین او کیټاین لدا اناین او کیټاین نوم ولې ورکړو دا یاد ساته چې کله هم په یو الکترولیټیک سیلز کې زه دوه اپوزیټ آین مطلب دا کیټاین او اناین څخه ما هغه زه انټروډیوس کوم یو الکترولیټیک سیل ته نو په الکترولیټیک سیل کې دوه فلیټس لګیدلي په یو پازیټیو چارج او په یو نیگیټیو چارج. دغه پازیټیو چارج سپیشي ته انوډ وای او دغه نیگیټیو چارج سپیشي ته څه وای دغه ته کیتھود وای. دا وګورئ دا یو الکترولیټیک سیلز دی نو په دې کې دا یاد ساتئ دا انوډ دی په د باندې کم چارجي پازیټیو چارجي او دا پلیټ کې توړ دی په د نیگیټیو چارجي. نو دا دوه اپوزیټ آین چې کله هم ما انټروډیوس کړو مطلب دا کیټاین او اناینز نو دا پازیټیو چارج سپیشي د کیتھود ته راځي د نیگیټیولی چارج پلیټ کې توړ ته راځي نو په دې وجه ته سوای کیټاین وای یعنی آین اف کیتھود مطلب کیټاین ځکه وای چې په یو الکترولیټیک سیل کې ودا کیتھود طرف ته سکه ایموشنز کوي او اناین ځکه وای چې په الکترولیټیک سیل کې ودا انوډ فلیټ ته سکه هغه ته موشنز کوي. نو دا ټرم ولی مطلب دې ته من کیتھود او انوډ هغه هم کلیر شو ځکه چې په الکترولیټیک سیلز کې د دوی بیهیویرز چې کمی نو کیټاین کیتھود ته ځي نو ځکه ورته سوای کیټاین وای یعنی آین اف کیتھود او اناین انوډ سایډ ته ځي چې په انوډ باندې پازیټیو چارج او اناین زموږ سره نیگیټیو چارج سپیشي دا او دا یو qualitative analysis of charge چې اپوزیټ چارج یو بل څه کې اټریټ کوي نو دغه پازیټیولی چارج انوډ پلیټ به دغه اناین څه کې اټریټ کوي نو په دې وجه ته سوای اناین وجه دا
आयन ऑफ एनोड دی او کیټاین چونکه پازیټیو چارج سپیشي ده او په کیتود چې کمپلیټ دی د الکترولیټک سیلز هغه نیگیټیو چارج دی نو ځکه به دغه کیتود دغه نیگیټیولی چارج پازیټیو چارج کیټاین ځان تر څه کوي اټریکټ کوي نو په دې وجه د کیټاین وایم چې راسه आयन ऑफ कैथोड नो दा जमन सर टर्मिनोलॉजी चेर दा वली दित दा हाउस राजू डिफरेंसेस बिटवीन एन एटम एंड आयन चेर द एटम और आयन termines are सर डिफरेंस दा नो फर्स्ट डिफरेंस तक जो गोरमा नो एटम इज न्यूट्रल स्पीशीज व्हिच कंटेन्स सेम नंबर ऑफ प्रोटॉन एंड इलेक्ट्रॉन एटम यो न्यूट्रल स्पीशीज दा او د एटम دغه نیوټرل نیچرز دغه په نیوکلیس کې د پروټانو تعداد چونکه دغه په شیز کې د الکترونو تعداد برابر دی او دغه پروټان چونکه پازیټیو چارج سپیشي د الکترون نیگیټیو چارج سپیشي برابر دي نو دغه دواړه فندامنټل سب اټومیک پارټیکلز بین ایکوال ان نمبر اینڈ اپوزټ چارجز سو د دیو بل افیکٹ کینسل کیو اټم سې الکتریک نیوټرل شي خو دا یاد ساتئ چې آین از د نیټ چارج ایدر پازیټیو اور نیگیټیو آین با नेट चार्ज या पॉजिटिव या नेगेटिव ड्यू टू अनइक्वल नंबर ऑफ प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन्स पर आयन बनने पर चार्ज हुई दा चार्ज पॉजिटिव होम के देशी दा नेगेटिव होम के देशी और दा चार्ज बर द प्रोटॉनो और द इलेक्ट्रॉन तरमें चूंकि बैलेंस खत्म शो या इक्वल नवी दा वजह बद बने सी दा चार्ज हुई दा याद साथ है कि एटम इलेक्ट्रॉन गेन कई और द इलेक्ट्रॉन तादाद पर प्रोटॉन सिवा की और गद इलेक्ट्रॉन लूज कई नो द प्रोटॉन तादाद बे पर इलेक्ट्रॉन से की सिवाश इलेक्ट्रॉन द गेन की नो द इलेक्ट्रॉन तादाद पर प्रोटॉन सिवाश हो के इलेक्ट्रॉन लास की नो प्रोटॉन तादाद पर इलेक्ट्रॉन شو سیوا شو نو د دې وجه به دا یو نیټ چارج څخه اکوایر کړي دا کلیر شو دویم پوینټ اټ از سمالست پارټیکل اف ان ایلیمنٹ څنګه ما په سلاید 1 کې د اټم ډیفینیشن وکړو چې را د ایلیمنټس smallest particle the element property represent کوي او chemical reaction کې بیسا علی یا ناری نو اټم چې کوم دی دا د element smallest particle دی او آین زمونږ سره آین اسې نه جوړیږي آین همیشه په chemical reaction کې جوړیږي او د دې ډېر زیات possibility دا وي چې د بل opposite آین سره څه چلو کې ionic bond جوړ کوي ionic compound جوړږي نو ions د ionic compound یو smallest C unit وي نو it is the smallest unit of an ionic compound ځکه چې NaCl زمونږ سره sodium chloride نه کزه Na plus روالما دا دغه NaCl یو smallest سره unit د هغه representation ها اوس atom can or cannot exist independently in nature دا یا ساتي چې atom ممکن هم د چیرې په nature کې یوازې پاتې شي او دا سي atom هم شته چې هغه په nature کې سکیږي پاتې کېدې شي دا څه چې نشي پاتې کېدای لکه د ار یو elements atom په nature کې independently یوازې نشي exist کېدای دا به chemical reaction کې ځان به stabilize کوي compound molecule به ځان جوړي خو نوبل gases په nature کې یوازې پاتې کېدای شي چې هغه هم element دي هغه هم atom دي دا definition موږ براډ ځکه کوو چې هغه هم پکې څه کو include کو نو زموږ سره هایدروجن د پوټاشیم د میګنیشیم اوس دا اټمونه په nature کې یوازې نشي پاتې کېدای خو هیلیم نیان کرپټون زینان رډان نو هغه چونکه نوبل گیسز دي دا یو ټرموشس کمپلیټ دغه په کیمیکل ریاکشن کې حصہ نه دي خدایا ساتي چې آین به زموږ سي اټ کین ناٹ ایگزیست انډیپندنٹلی ان نیچر آین یو آیل ریاکټیو سپیشي دا په کیمیکل ریاکشن کې چرته هم د یوازې نشي پاتې کېدای دا به کیمیکل ریاکشن کوي او سبا کوي ځان به سټیبلایز کوي لکه Na پلس چرته هم یوازې نشي پاتې کېدای دا به د کلوراید آین سره ریاکشن کوي NaCl یو سټیبل کمپاوند به جوړوي سی همیشه لپاره د سټیبিলিټي به اټین کې دغه لپاره د کیمیکل ریاکشن کوي انډیپندنس ان نیچرز مطلب دا چرته هم یوازې په نیچر کې نشي پاتې کېدای H پلس کوم د جزء پروټون هم ما او K پلس زموږ سره پوټاشیم آین دی دا سي میګنیشیم آین دی نو دا د آین سری سه ایگزامپلز دي اوس څنګه چې یو اټم الکترون لاس کولای او ګین کولای شي نو دا پراپرټیز په مالیکول کې هم دا مالیکول الکترون لاس کولای شي او ګین کولای شي او یو نیوټرل مالیکولز اون چارج ایدر پوزټیو اور نیگیټیو ایکوایر کولای شي مطلب دا پراپرټي په یو مالیکول کې هم پریزنټ ده او هغه ته به موږ وایو مالیکولر آین وایو نو راځو مالیکولر آینز نو دا یاد ساتئ څنګه چې یو اټم الکترون لاس کولای او ګین کولای شي او یو چارج ایکوایر کوي په ځان باندې نو داسې مالیکول الکترون لاس کولای او ګین کولای شي او په ځان باندې چارج څخه ایکوایر کوي نو راځو د مالیکولر آین ډیفینیشن لا نو when a molecule loses or gain one or more than one electron it will acquire a net charge either positive or negative in this charge species called molecular ion کله چې یو مالیکولز یو یا دیو نه سیوای الکترون یا لاس کی یا گین کی نو په دې باندې چارج راځي او دا چارج کیمیکل سپیشي ته موږ وایو
مالیکولر آین ورته وایي. اوس دا یاد ساتئ همیشه سیسټمیټک سټډي کوئ په دې ډیفینیشن کې او د آین په ډیفینیشن کې جسټ د مالیکیول د ایټم فرق دی. لکه دلته د مالیکیول د دغه په ځای څه مطلب په هغه ډیفینیشن کې د ایټم په ځای تاسو مالیکیول ریپلیس کړئ نو ایز اټ از دا ډیفینیشن به څه شي راشي. صحیح ده. اوس راځو آلسو نون از ریډیکل چې یاره د مالیکولر آین ته ریډیکل هم وایي. ریډیکلز یا پری ریډیکل زمونږ نیکسټ روان ټاپک دی انشاءالله اول ته به دې باندې په ډیټیل سره خبره کوو. ښه بله خبره دا یاد ساتئ چې کین بي پازیټیو ایز ویل از نیګیټیو یعنی مالیکولر آین پازیټیو هم کیدی شي او نیګیټیو هم کیدی شي. دا به ډیپینډ کوي چې دا مالیکول الکترون لاس کوي که ګین کوي که لاس کوي خو پازیټیو چارج به راځي او که ګین کوي نیګیټیو چارج به راځي. ښه بل خبره دا یاد ساتئ چې مالیکولر آین کین بي فارم ایز ا ریزلټ اف الیکټرولیټیک کلیویج اف کوویلنٹ بانډ. کله چې کوویلنٹ بانډ په داسې طریقه مات شي چې کله بانډډ الکترون یو سایډ ته ځي نو دغه ته موږ هیټرولیټیک کلیویج وایو او د هیټرولیټیک کلیویج په رزلټ کې مالیکولر آین جوړیږي. لکه لیټ زموږ سره واټر یو مالیکول دی. اوس که واټر ایز ا ایسډ کار کوي یو بیس راځي او د واټر نه پروټان لري نو د او ایچ دغه بانډ به څه کېږي دغه هیټرولیټیک کلیویج به کېږي مطلب دواړه بانډ پیر الکترون به اکسیجن سایډ ته ځي او هایډراکسل آین به جوړیږي. ښه اوس راځو ټایپس اف مالیکولر آین ته. نو څنګه چې د آینز ټو ټایپس دي داسې مالیکولر آین هم ټو ټایپس دي زموږ سره او باقي فرست ون کیټایانیک مالیکولر آین دی او سیکنډ ون انایانیک مالیکولر آین دی. اوس کیټایانیک مالیکولر آین څه ته وایي نو ډیفینیشن راځو چې وین ا مالیکول لرز ون آر مور دین ون الکترون اٹ ویل اکوایر a net positive charge and that positive charge molecular species called cationic molecular ion. کله چې یو مالیکولز یو یا د یو نه سیوا الکترون لوز کی نو په دې باندې به نیټ پازیټیو چارج راځي او دغه نیټ پازیټیو چارج مالیکولر سپیشیز ته زه څه وایم کیټایانیک مالیکولر آین ورته وایم. بل یو فاین نوٹ کړئ چې کیټایانیک مالیکولر آین آر مور کامن دین انایانیک مالیکولر آین. همیشه د بار یاد ساتئ چې په نیچر کې د کیټایانیک مالیکولر آینز ابانډنس هغه سیوا د ایز کمپیر ټو انایانیک ابانډنس نه خو مطلب چې ډیر زیات کیمیکل ریاکشن کیږي نو پای کې د آینز از ریاکټیو انټرمیډیټ جوړیږي. نو کیټایانیک مالیکولر آینز په کیمیکل ریاکشن کې د انایانیک مالیکولر آین په نسبت سیوا جوړیږي. لکه د کیټایانیک مالیکولر آین ډیر زیات کامن دی او ډیر زیات ایگزیسټ کیږي ایز کمپیر ټو انایانیک مالیکولر آین. ښه اگزامپل راځو نو H3O پازیټیو دته هایډرونیم آین وای سورته هایډرونیم آین وای او دا یاد ساته چې کله واټر از ا بیس کارو کې د پروټون والی یعنی H+ والی نو په دغه یو پازیټیو چارج راځي هغه ته موږ وایو هایډرونیم آین. NH4+ چې کله امونیا از ا بیس کارو کې او د پروټون والی د ایسډ نه نو دغه مسله جوړیږي NH4 یعنی څه امونیم آین به جوړیږي او دلته هم کوارډینیټ کوولنٹ بانډ دغلته هم د ایکسترا هایډروجن چې کوم راځي دغه سره بدل تر اکسیجن کوارډینیټ کوولنٹ بانډ جوړي دغه ایکسترا هایډروجن چې کوم په امونیا په راځي هغه سره نایټروجن کوارډینیټ کوولنٹ بانډ جوړي او چونکه نایټروجن دلته خپل لون فیر په بانډ کې انوالو کوي نو ځکه نایټروجن باندې پازیټیو چارج راځي الته اکسیجن خپل لون فیر په بانډ کې انوالو کوي نو هغه باندې پازیټیو چارج راځي. دا CH3+ میثایل کاربوکیټاین دی چې کله CH3Cl مطلب میثایل کلورایډ لکه کاربن دی دغه سره 3 هایډروجن اټیچي یو سو کلورین اټیچي چې کله دا کلورین هیټرولیټیکلی کلیپ شي مطلب دا کلورین په داسې طریقه باندې مات شي چې بوت بانډ فیر الکترون کلورین د ځان سره وي ځکه چې کلورین مور الکترونیګیټیو دی نو په کاربن باندې پازیټیو چارج راځي او دغه ته موږ وایو میثایل کاربوکیټاین وایو. سو ته میثایل کاربوکیټاین دا جوړیږي رسنه دا د الکایل هلایډ نه جوړیږي مطلب CH3Cl CH3I صحیح شو داسې. ښه اوس راځو انایانیک مالیکولر آین لا چې انایانیک مالیکولر آین څه ته وایي نو ډیفینیشن راځو چې when a molecule gain one or more than one electron کله چې یو مالیکولز یو یا د یو نه سیوا الکترون ګین کوي نو it will acquire a net negative charge نو په دې باندې negative charge راځي and this negative charge species called anionic molecular ion او دغه negative charge species ته به molecular څه انایانیک مالیکولر آین دا یاد ساته چې کله یو مالیکول الکترون ګین کوي نو د الکترون ګین کولو په وجه په دغه مالیکولز باندې نیگیټیو چارج راځي او دغه نیگیټیو چارج مالیکول ته به زه مالیکول نه مسوته ما بیتا انایانیک مالیکولر آین وما اگزامپل درازو نو OH چې کله واټر از ا ایسډ کارو کې او پروټون لاس کی نو بده باندې کم چارج راځي بده OH نیگیټیو چارج پر راځي تاسو هایډراکسل آین وای دا C2H5OH
تاسو وو کې د OH لیکلی دی او C2H5OH از ایتانول او ایتانول یو نیوټرل مالیکیول دی مطلب دا آین نه دی دلته د دې سره H نشته بلې نیگیټیو چارج دی یعنی زموږ سره چې الکول دا ایتانول چې دا الکول فیملی سره بلانګ کوي او الکول از سلایټلی اسیډیک دا اسیډیک نیچر شو کوي نو دلته د ایتانول از ایسډ کار کړی دی او پروټان یې لاس کړی نیگیټیو چارج پر راغلی دی او دې آین ته موږ سو ایتاکساید آین وایي داسې په میتایل هم نیگیټیو چارج راځي کله دا لکه هلته خو ما د الکایل هلایډ خبره وکړه خو که فرض کا CH3 د میټل سره اټیږي نو میټل الکتروفاسټ اوس بدل خپل الکترون سره ورکوي چې کله دغه بانډ کلیو کېږي ماتېږي او څه به جوړېږي په کاربن باندې نیگیټیو چارج راځي نو دې ته څه وایي میتایل کاربیناین ورته وایي که په CH3 پازیټیو چارج وي هغې ته څه وایي میتایل کاربوکیټاین ورته وایي او که نیگیټیو پرې راځي هغې ته څه وایي میتایل کاربیناین وایي ښه دا زموږ سره لاست اوس کلیر شو انشاءالله نیکسٹ ټاپک به زموږ فری ریډیکلز وي مالیکیولز او د مالیکیولز چې کوم ټایپس دي مطلب آن د بیسز آف ایلیمنټس انوالو ان د مالیکیولز نمبر آف ایټم انوالو ان د مالیکیولز او د دې سره سره یو سټننګ ټاپک صرف مالیکیول او کمپاوند کې څه فرق دی بټ ډېر خلک څه کېږي هغه هینګ کېږي نو دا زموږ لاست ټاپک لاست نایټ یو سټوډنټ ماته SMS وکړو چې سر په دې لاست کې تاسو وایي چې سټے ہوم سټے سیف د دې څه مطلب دی نو چونکې دا ویډیو لیکچر موږ په کووډ-19 یو پینډیمیک سچویشن روان دی باغې کې ریکارډ کوو په دې وخت کې په کور کې ناسته چې دا د قوم او مطلب د ملک دپاره سره بهتره ده د ځان دپاره هم بهتره ده سو سټے ایٹ ہوم سټے سیف اینڈ سیف پاکستان تھینک یو سو مچ